یو سړی دی هغه یو څاروی حلال کو د صدقې او د خیرات په نیت او بیا یې ګاونډیان راوغوښتو او ملګري راوغوښتو چې دا ملګري تیم وخوري ګاونډیان تیم وخوري بس پکې فقیران رالو بهرحال ټول غریبانان نه وو ګاونډي لازم خو نه دی چې څه به غریب به او لازم نه دی چې ستا د خپلوان به غریبانان کیدای شي مالداران نو دا صدقه او خیرات صحیح دی او که نه الجواب دا ښه صحیح دی ولې ځکه چې د ګاونډي قدر کول دا عبادت دی او خپلوانو سره خپلولي پالل هغوی روټۍ له راوسته د هغوی میلمستیا کول دا عبادت دی الله په دې باندې اجر ورکوي نو که چېرته څوک داسې کار وکړي چې هغه یو څاروی حلال کړي چې دا د الله دپاره دی د الله په نوم دی او الله ته پرې ځان نږدې کومه او دا خپل خپلوان او دا ګاونډیان او پردي پکې باز راولي او په دوی دا روټۍ وخوري نو به هېڅ خبره الا دا که منښته وي نو منښته کې به هغه څه کوي چې څه دي په زړه کې وي لکه اوس یو سړي منښته وکړه چې زه به څاروی حلالوم د الله دپاره یو خو د څاروی حلالول په ده لازم شو دویم زړه کې دې څه وو زه څاروی وی حلالومه د غریبانانو دپاره نو بیا به صرف چا ته ورکړې غریبانان ځکه د منښتې احکام هغه به یې جدا دي خو که عامه صدقه او خیرات کوي نو خپلوان راوسته ګاونډیان راوسته نیکان ملګري هغه راوسته د خوراک دپاره الله په دې باندې اجر ورکوي د دې بعضو خلکو دا ذهن جوړ شوی دی چې دا خوراک به په هغه چا باندې کوي چې هغه صرف فقیر او ملنګ دا خو صحیح دی چې فقیر او ملنګ باندې چې خوراک وکړي اجر میلاوي خو په دې نورو خلکو باندې چې خوراک وکړي په دې هم الله اجر وکړي چې کله نیت دې دی چې الله ته پرې ځان نږدې کړي ځکه چې شریعت موږ ته ویلي د ګاونډي سره ښه کوه دا د ګاونډي سره ښه کول دي شریعت وایي رشتې پاله د رشتو پالل دي سي دا نه چې تا په جیب لړم کېنولی یو نه ملګری راښکاره کړي او نه بل څوک او نه بل غریبانو او غریبانو له هم داسې کس نه ورکوي ځکه حدیث کې دی اطعام الطعام د جنتیانو یو صفت دا دی چې دوی په خلکو باندې خوراک خوري دا عام ټکی دی اطعام الطعام خوراک دوی خوري په غریب باندې په یتیم باندې په کونډه باندې په ملګري باندې په دینداره خلکو باندې په خپلوانو په ښځو او په بچو دا په کوم داخل دي نو بعض الله دې رحم وکړي په خپلو ښځو او بچو باندې هم خوراک نه خوري هغه غریبانان هم د لوږې نه مړه کړي نو نه دی په خپله خوري او نه به بل خوري صرف هغو کې دی هغه چې جمع کوي او شماري نو که چېرته څوک صدقه وکړي او خپلوان او ملګري او نیکان خلک او ګاونډیان دوی ولره وغواړي نو الله به له په دې اجر ورکوي بإذن الله